خو زمون ول دي دغه نه دي کنه دا جعفر شاه درويخ شتي را سره او يو را سره دغه دي مت ساتي او يو علي جوهر جوهر سه بم دي را سره چا غره مخ کی روان دي عمرس خالا کده دې سني شي ما شو کانتاري کانتاري دلته سني یې کی کوم نا مونی مين نه ما دي شي کانتاري مونی مين نه دا خپل کینی نه ماري راو ته ښه دا وکه مرو هله راغله دې دوه کسانی مخوړو ها کنه ګردې مړی رو یالکو تاو نو خري کی جو راشي د استاد راو تکا پس ماري راو ته دوه کسانی مخوړو ها یو سامه نوم دې مو سره و هغه خوړو پاتې نه لګي چې هغه څوک وایي بیمار مو ها تاسو هغه څه ګرځي نو پاتې ګرځي دوا هغه دا هغه یو بول کې وسته کامې ته مې راوړو ښا زه تیرې کې ودرې کې ما زه زه اکی د استاد کې ما ته ما ته پته ولګي ها پرواه لاو کنه ما ته